وبين رخم والشديد للعمر وسبع علم خص ضغط قذ حاصر. الرحمن الرحیم. نن زموږ استاد درشتم درس دی. تیر درس موږ ویلو په باره د ژبې او غاښونو کې او هغې نه مخکې درس شو هغه په باره د حروف حلقیه وکړو. موږ الحمدلله په تفصیل سره بیان کړ. حروف حلقیه بیان شو او ورپسې چې د ژبه او غاښونه اخیسته په نقشه کې رسم کړي هغه تاسو ته بیان شو. نن زموږ استاد درس دی پنځم مخرج. پنځم مخرج چې دی هغه اللهات لهویه او د قاف مخرج. یعنی نن مخرج چې دی هغه د حروف اللهات یا لهویه یا مخرج القاف دا مرتبه لري. دا به بیانېږي. نو موږ لیکلي هر کله چې اقصى اللسان د بر لهات سره ولګي دین قاف ادا کی. اقصى اللسان څه معنی؟ د ژبې اخیری حصہ. دا موږ بیان کړی دي ځکه بار بار نه ویو. د بر لهات سره ولګي. لهات څه وایي؟ لهات دا رازوړند چې دا شبکې دي ته ویل شي. لهات وروسته تعریف راځي. پښتو کې ورته شبکې وایي. د دې سره ولګي دین قاف ادا کی. خلاصه هر کله چې د ژبې بیخ بر شبکې سره ولګي دین چې ادا کی قاف دا ادا کی. شپږم مخرج د کاف دی. هر کله چې د قاف مخرج سره متصل لږ خوله طرف ته مایل بره تالو سره ولګي دینه کاف ادا کیږي. کوم چې د قاف مخرج دی د دینه لږ خولې طرف ته مایل بره تالو سره ولګي دینه کاف ادا کیږي. همدا د ژبې بیخ دی. خو لږ خوله طرف ته مایل کوم چې د قاف مخرج دی لږ خولې طرف ته مایل بره تالو سره ولګي دینه کاف ادا کیږي. دې دپاره عربي کې خپل نومونه هم شته او غیر مشهور دي خپل عربان هم نه استعمالوي. بس ډایرک وایي چې بره شبکې سره ولګي او لږ خولې طرف ته مایل بره تالو سره ولګي دینه به کاف ادا کیږي. اوس دې قاف مخرج ته او دې د کاف مخرج ته دې دواړو ته ویلی شي حروف لهاتیه. لا لهویه. لهات څه معنی؟ لهویه څه معنی؟ دا د شبکې ته وایي کوم چې به دې تالو کې راځوړند دی. لهات تعریف څه دی؟ لهات څه ته وایي؟ هي لحمة دا یو ټوټه د غوښې ده مشتبکة بآخر اللسان چې دا راځوړند ده په اخیر د ژبه کې بأعلى الحنجرة او الحلق په هغه اوچته حصه د چا کې د حنجرې او د حلق من اقصى السقف کومه چې هغه لرې ده او اوچته حصه ده. دې ته څه ویلی شي؟ دې ته ویلی شي لهات. اوس دې ته حروف لهاتیه ولې وایي؟ جواب دې ته حروف لهاتیه ځکه وایي چې دا حروف د دې سره نږدې ادا کېږي. دې ته ویلی شي نو ځکه ورته څه وایي؟ حروف لهات. وم مخرج هغه د وسط اللسان دی. وسط اللسان څه معنی؟ د ژبې منځ. هر کله چې ژبې منځ بره تالو سره ولګي دینه جیم شین یا غیر مده یعنی لینیه او متحرکه ادا کیږي. هر کله چې ژبې منځ دی دا بره تالو سره ولګېدو دینه څه ادا کیږي؟ جیم شین یا. خو کومه یا؟ یی متحرکه او یی لینیه. یی مده ورنه نه ادا کیږي. کومه یا؟ یی غیر مده یعنی لینیه او متحرکه ورنه ادا کیږي. لینیه څه ته وایي؟ یی لینیه دی لوي کله چې یی ساکنه او ما قبل ورنه فتحي دې ته څه وایي؟ یی لینیه. صحیح ده؟ او متحرکه څه ته وایي؟ چې کله یا باندې زبر زیر یا پیشي متن د یو حرکت ور باندې وي دې ته متحرکه وایي. دې درې واړو حروف ته وایي حروف شجریه. حروف شجریه شجر ونی ته وایي. ونه همیشه لم دی نو دغه شان کومه حسینه او کومه برخه چې جیم شین یا حروف ادا کی دا زینم همیشه لام دی. یا جبی منځ ته ویل شي شجر اللسان. چې ویل شي شجر اللسان نو دی وجه نه دي تم حروف شجریه وایي. موږ تاسو سره وعده کړو چې موږ تاسو ته هر ورځ مقدمه الجزري نه شعر و نو هغه نن شعر وبين رخو والشديد للعمر وسبع علو خص ضغط قذ حصر. وبين رخو والشديد للعمر وسبع علو خص ضغط قذ حصر. وبين رخو والشديد للعمر وسبع علو خص ضغط قذ حصر. روان درس زموږ استاد سي د اتم مخرج کوم چې ضاد مخرج دی سخت مخرج دی دا غي باره کې وي نو دا درس ځان سره ولیکئ په کتابچه کې. شعر د مقدمه الجزري بیل لیکئ او دا
درس بیل کتابچه کې لیکئ تر څو تاسو ښه زده او یاد شي. دا بار بار واورئ، ځان سره بار بار واړوئ. که دا تاسو ولې لیکئ او ځان سره وانړوئ نو تاسو به د درس باندې هیڅ پوه نه شئ او هیڅ فایده به درته ونه کړي. دا واورئ، یاد یې کړئ او نور ملګرو سره شریک کړئ. تر بیا درس پورې مو په الله رب العالمین سپارم. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.